مرحبا، خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو. السلام علیکم. په دې لچې ښه وخت ولرئ در نوریدونکو. یو ځل بیا د هلمند پر امنیتي حالاتو بس لرم. د تیرې شپې رئیس د هلمند په خانشین ولسوالۍ کې طالبانو بریدونه کړي دي چې ویل کېږي خانشین ولسوالۍ اوس د طالبانو په لاس کې ده. که څه هم امنیتي ځواکونه په هلمند کې وایي چې جګړه روانه ده، تر اوسه پورې د ولسوالۍ سقوط نه ده، خو هلته مدني فعالین او د سیمو اوسیدونکي وایي چې په بشپړ ډول دغه ولسوالۍ د طالبانو په لاس کې ده. له دې څخه وړاندې هم داسې راپورونه خپاره شو چې له موساکلا او نوزاد ولسوالۍ څخه د افغان ځواکونو له پر شاتګ وروسته طالبانو موساکلا ولسوالۍ د خپل ولایت پر توګه اعلان کړی دی. هلمند ته ولې پام نه کیږي؟ هلمند کې څه دي او هلمند کې اصلا جګړه د څه ده؟ طالبان دومره پیاوړي دي چې رښتیا هم د هلمند دا ټولې ولسوالۍ ورځ تر بلې نیولې دي، او ویل کیږي شمالي هلمند هم د دې لپاره ځکه افغان ځواکونو خوشی کړی چې هلته د دوی ضرورت نه لیدل کېده. دا ټول هغه مسایل دي چې نن په ډیالوګ کې له خپل درانه میلمه د پولیسي جرګه کې د هلمند د خلکو له استازي ښاغلي عبدالحی اخونزاده صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. وکیل صاحب سړی مشئ، ښه راغلاست. ستاسو معلومات څه دي؟ خانشین ولسوالۍ د طالبانو په لاس کې ده که د افغان ځواکونو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو ته او ټولو محترم ولیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. که راسم لاړ شم خانشین ولسوالۍ ته، خانشین ولسوالۍ د درې څلور ورځو راهیسې پر هغو باندې د طالبان د خوا څخه حملې ترسره کېدلې. اولته تعدید وجود درلودی، مخکې هم داسې نه و چې تصادفي کار نه دی سوی چې تصادفاً دا ولسوالۍ سکوت وکړي. او تېره شپه چې ډېر خطرناکه ده او ډېره په غټه کچه غټ حمله باندې وسو پر خانشین ولسوالۍ باندې، او ولسوالۍ ودانۍ او د قومندانۍ ودانۍ هغه ټوله د طالبان د خپل تر کنټرول لاندې راوستل. سم دا وو په لاس کې دی په بشپړ ډول، او هغه امنیتي ځواکونه چې هلته و هغه د ډیر میدان چې دلته د ګرمسیر سره هغه ځای کې ته انتقال شوي دي، او دومره انتقال شوي دوی هم راغلي دي. او ولسوالۍ هغه منطقه د طالبانو په لاس کې ده. مخکې هم د دې نه بېله دا ولسوالۍ مرکز اطراف ټوله مانیک ټوله کلي او یا فیصده یا اته فیصده سیمه مخکې هم د طالبانو په لاس کې و. دا صرف یو سمبولیک و چې دا دیم سکوت وکړي. دا لکه د موساکلا ده چې یو قرارګاه سمبولیک پاتې او د نوزاد چې هغه هم بیا ور ایله کړلې. نو موساکلا او نوزاد هم په دغه شیانو صرف یو قرارګاه وي. هغه په دوه درې کیلومتره کې یو قرارګاه یو ځای پرته و، دوه درې کیلومتره کې بل ځای پر، او هغه ولسوالۍ تر زر کیلومتره به هم ډېرې. نو هغه هم سمبولیک خوندې قرارګاه وي، او چې هغه قرارګاه وي دوی لکړې د نوزاد موساکلا ده څو ورځې مخکې چې 15 ورځې مخکې وي، او زه خانشین ولسوالۍ چې دا دوم ځل لپاره سکوت کړی دی، ځکه چې مخکې هم تاسو ویل چې څنګه خانشین ولسوالۍ سکوت وکړي، بیا وروسته بیا دوی صرف د مرکز ونیوي، اوس بیا سکوت وکړي. نوزاد موساکلا او اوس خانشین د هلمند لپاره څومره ستراتیژیکي سیمې یا نقطې بول کېدای شي؟ د هلمند لپاره هر نقطه ستراتیژیکه ده، ځکه تاسو وګورئ دا خو ولسوالۍ دي، مرکزونه دي د هلمند، او یوازې دا ولسوالۍ نه دي. اوس د شو ولسوالۍ د خانشین په څنګ پرته دغه مې ولس کال کې طالبانو په کنټرول کې ده. د باغران او زمداور سیمې د باغران ولسوالۍ ده چې مساکلا سره سرحد لري، کجکی سره سرحد لري، ولسوالۍ سره هم ټوله طالبان په لاس کې دی. ولس میشته کېږي معنی زه په عموما کې ولسم چې هلمند کې څه پاتې نه دی اوس، او دا د څه وجې عوامل چې شي دي. زه غواړم چې پر عوامل باندې باید خبرې وکړو. آیا طالب دونه قوي سوی دی چې دا ولسوالۍ دونه هلته دونه ولسوالۍ تر خپل کنټرول لاندې راولي، او موږ او ته دونه پیشرفت کړی دی که نور عوامل هم لري؟ زه وایم زما پوښتنه به هم اوسم دغه وي، ځکه چې مقدمې لپاره سکه مېږي خانشین ولسوالۍ سقوط شوي او څومره ستراتیژیکه سیمه دی هلمند لپاره سکه ده. طالب رښتیا هم دومره قوي ده چې هلمند دی بلاخره لکه څنګه چې تاسو ویل چې هلمند ذاتي خلاص ده، طالب ته سپارل شوی ده او یا هم طالب نیولی ده؟ طالب قوي شوی ده که داسې معامله له هلمند سره شوي؟ اول خو هلمند ډېر یو ستراتیژیک ولایت دی، او ډېر یو پراخ سیمه لري چې هغه هم شینګیا سیمه لري، هم دشتونه لري، هم غرونه لري. هر رګ درې رقم هلته زموږ درې رقم ځمکه لرو په هلمند کې، او اتم حصه د ټول افغانستان یې لسم حصه جوړوي، او د 15 ولایتونو سره دا خالي سرحد لري. چې مثال زه درته وایم، د غور ولایت چې د بغرام ولسوالۍ سرحد ورسره لري، چې هغه اوس هم غور د بغرام ولسوالۍ سره تعدیدېږي، د روزګان د ولایت سره کجکي ولسوالۍ سرحد لري، د نیمروز د ولایت سره چې دلارام سیمه ده د ناصراج ولسوالۍ سرحد لري، ورسره شورابک چې دی، د کندهار سره چې تاسو مرمو چې موږ سرحد لرو، او د غرکم د پراه سره هم سرحد لرو، او یو سلو شپېته کیلومتر د پرمچې کې د شو کې د طالبانو په لاس کې ده سیمه چې وسما ده چې پاکستان خپل بیرغ او 35 کیلومتر مخته رالی ده، د پاکستان سره دومره سرحد لرو. من ډېر شو مهم موقعیت لري هلمند. هر وخت سیاسي لوبه دا ولې ورې
رئیس جنگ شروع شوی تر دا وسه د سیاسي لوب ټکر دی او په هلمند باندې سیاسي لوب روانه ده او پر هلمند باندې بین ملي لوب روانه ده او په هلمند کې چې هر څه کیږي دا ټول موضوعات سیاسي دي من داسې نه ده چې هلته طالب داسې یو دغه طالب نه ده چې دا خپل په دغه چلیږي دوی هلته په مثلا دوی هلته یو جلبېزار کوي چې خلک طالبان ټولي یا د خلکو په کومک دوی چلیږي هلته ډېر اساسي موضوعات دي سیاسي موضوعات دا دي یو په سیاسي لحاظ هلمند ډېره پراخه سیمه ده دوی کولی شي د هغې سیمې څخه د څو ولایتو ته خپل تشکیلونه وکړي ما در ته وویل سرحدونه ورسره لري او په دې سیمه کې پراخه سیمه ده په دې کې دوی کولی شي ښه جبهې هلته جوړ کړي ښه قرارګاوې جوړ کړي هلته خپل خلک ډېر ټرېننګ کړي هلته ډېر په اسانۍ توګه دوی کولی شي چې هلته د ټرېننګ دپاره ښه قرارګاوې یو څه ځای جوړ کړي په ارامه سره درېیم مسله دا ده چې هلته هغه د مواد مخدر یو ډېره مهمه ضربین دغه ده هلته قاچاق کاروبار ډېر زیات هلته کېږي چې هغه هم په ډېر جهاني کچه دی او هغه څخه ډېر عواید ځان ته لاسته راوي او هغه عواید خارجیانو ته هم ورسېږي وخت کې چې طالب نه وي خو باید حکومت دستي دي مواد مخدر بندوي نو بیا خارجي ته څه ګټه رسېږي هلته من د خارجیانو د طالبانو دواړو ګټې مشترکې دي په مواد مخدر کې نو حکومت د خارجانو د طالبانو مال افغان حکومت ګټه د تاوان د هر افغانستان افغان حکومت ته خطه تمه ټول موضوع خو د سیاسي موضوعات د خارجان ډیر شکیلې په ډیر شال کې اوس نو افغانستان مرکزی حکومت هم په دې کې وسره شکیل دی مرکزی حکومت کله کشکین نه تاسو وګورئ د هلمند زو څه شي جوړ کړل په هلمند کې زو شوی شه در توان په هلمند کې مش تقریبا درو در زر کوی وس پرتی په هلمند کې اتل زر کول اردو دی جر نظر د نسنم زر پولیس ملي نظم عامه محلي وټوله داتي ښه طالب هلته تقریبا 2000-3000 وجود نه لري نو ولې دا ولې طالب دونه پیشرفت کوي ولې هلمند اتیا فیصد طالب په لاس کې دی خو د دوی رهبری چې دلته وسورست دی دوی داسې قستن داسې څوک ورست دی چې هغه د هلمند سکوت تر مخامخ کې باید ولسوالي دا اوس تاسو په هلمند کې وګورئ د هلمند د ټوله اداره نظامی او ملکی دا څنګه اداره جوړه دلته داسې اداره جوړه کړې ده چې په ټول افغانستان کې په هیڅ ولایت کې داسې اداره د مرکزی دولت نه جوړ کړل کې پیل مکسي جوړ کړل او په داسې مهم ولایت کې مدا قطن نه ده په داسې مهم ولایت کې چې دونه تعدید وجود لري دونه سیاسي غټ ولایت ته دونه مهم ولایت ته د هر نگاز خ ډیر مهم ولایت دی اقتصادي لحاظ طالبان د پر سیاسي لحاظ د هر د دوغو د نفوس د لحاظ ولې نه منته به اساسي توجه نه کیږي ولې نه منته سي قوي اداره نه جوړیږي هلمند کې فساد وزارتوم په پهلمه کې اوس پوسټه په پیسو خرچېږي اوزه په پیسو خرچېږي کنډک په پیسو خرچېږي کومندان اوس ته 60 روپۍ ورکې ته امیر داوزی لزر بلابل نه پرور لته و مېشتیر کبل ورلې 15000 روپۍ راغښت کیږي به ته امیر داوزی کې کاروبار په وزو باندې کومندانی 10000 15000 30000 قیمت د کومندانی د پوسټو بیا 15000 30000 ډالر 45000 ډالر د دې چيلو د پتیل کې څونه پیسې خوره کیږي اوس نو پیسې څنګه پیدا کیږي تجارت هم څنګه دی اوس د کومدانی چې زرا نه سم په 15000 ډالر زه ته په کومدانی کې لرم 1500 تشکیل په 1500 کې زه 200 200 کس لرم 200 کس پیسې بیا زه کومدانی مزه جاتا چې مله ما خپل 15000 پر ور کړی او دا بیا 15000 چې وکم بیا میشتانه بیا کومدان ته برته پیسې ور کوم نو چ کومندان بیا ایستم نه کینو نو زه خو مجبورم چې دا 1500 به 2500 غیر زر کوم د 2500 پیسې به به تر 15000 هم شکر اگرځم ډالر او دا کومندان پیسې کومندان به راوړي تر کابل تر وزارت داخلي پیسې تر دلته تر اخر تر ولول چارواک پیسې به دا پیسې را رسیږي نو آیا نو بار څنګه طالب نو ونس کوله چې ولسوالۍ ته سکوت ورکړي څنګه نس کوله چې دا منطقه ونه نسی نو داسې فساد دا رقم حالت ویلته زوره تر چا خیږي تر سربازانو خیږي تر غریبو پولیسو سربازانو اردو چې دي دا غو وینه را ورستیږي قرباني کیږي نه ویش کسه د اردو یو ځای شي دا پولیس چې هر ورځ شیدان کیږي د سربازان زوره ټوله ته دوخیږي د چا زور تر دی خیږي د دغه رهبری چې په هلمند کې د رهبری چې په مرکز کې د کابل کې ده دغه وزیر څخه شروع به تر کومندان فردا کار زور تر ازرباز غریب خیج په 2000 افغانۍ لزر افغانۍ ولاړ دی ور ور له ولسم شر سره کتلی دی د لوی کندهار په نامه د ولایتونو پر نامه وکیلان یې غوښتل دي او هر ورځ ور سره لید کاتل لري خپل ولسم شر هم له دغه حالات څخه خبر بالکل خبر دی ولسم شر خپل هم شریکت په دې کار کې هغه په سیاسي موضوع کې به دې شریکت سیاسي موضوع به نه سیاسي موضوع دا چې باید نړیوال سره د یاد پاکستان سره جدا د طالب ته امتیاز ورکول چې درځه او فرض دقیقا هم وزیر په سیاخلی رجمور بیا لوبکی دقیقا هم اندېښنی راپورته شوې چې د صلح په نامه نه باید د افغانستان یو جغرافیه محدوده جغرافیه او یا هم ځینې سیمې طالبانو ته وسپارل شي اوس دا د هلمند د قرباني د هلمند د وس ورکړې د هلمند دغه د فار ورکړې کله ورکړې ما ته ول سينو نو رهبری ول بیا د سره باري ورته جوړي دا وز مجوالي وګوره د غزنی دی او هلمند ګوره زبې وشي درته د هلمند کې خلک اتنی په سره مجاهدین دي نوی پسر دا خاور دلته چا وسیږي او ډیر کلیوال او دغه خلک دي دا وځي هلمند والی پرچمه کمونیست دی
کماندان کمونیست خلک دی، رئیس د امنیتي ملي کمونیست دی، رئیس دغه کماندان د نظمی د نظامیه دغه ستي کماندان د کل اردو دغه خلک یو پرچمید، کماندان دغه د سرادی د وشت کل سوی دغه دغه خلک یو پرچمید. من ټول د جباش کل د خپل کمونیست آیا ته قومي جوړ له خلک کې څنګه نو هغه ته ولي نظر نه ورکړي چې ټول د یوې مخسل پسده من هر څه چې د ټول علم کې ټول ورځ ټول نشه او ټول دغه خلک دي نو دا ولي علم ته توجه نه کوي. تاسو دغه څولس مشر سره شریک کړئ ولې شمه څه خدا ګرځ اور معلومه تر ما د شور معلومه زه دغه د چې وظیفه چیر در د دې د انټرویو د اخلي داسې په انټرویو کې د پښتون نه کې تر مخکې د چا په وخت کې وظیفه جره کړو ست چې شی په کمې عزت کې څوک وي مفصل مشر خو د دې ګورته انټرویو کړی دی بیاسته ولې دین دا د انټرویو من څه معنی خو تر انټرویو خدا پښتون ځنې کې ست تقاری تجربه چشته ته په کم حزب کې وي ته مخکې کم کم د ورګان سره مربوط وي او تاسو تا کړو ورچ شو تا څه کړی دي دا ګر نور مې شمالي چې ماته معلومي تا ته معلومي ته په خبره دا واستنه په خبره سپیل مې کې د علم والی د کم زاید په چې شي رئیس امنیت ملي جبار توکته بل توکته ته معلومي خو تا ته معلوم دي ګر نو ولسمه هم باید معلوم وسی او باید اقدام وکي. مهمه مسله شمالی هلمند پری خودل شو د دې لپاره چې چالتہ د پوزونو ضرورت الته نه لیدل کیږي. آیا قصدی د عمل نو د دې لپاره چې شمالی ولا په شمالی هلمند کې باید دلته طالبان پیاوړی شي، الته مجهز شي، تجهیز شي، بیا د نوزاتونی سي، بیا د مساکله ونی سي او بیا د هم خانشینونی سي؟ بالکل دا امر مخکې درته ویل چې هلمند اما مل سوي دي هم د هلمند موضوع خلاص سوي ده. د غوسره د هلمند تاسو ګورئ برام چې چې دا پاکستاني را د بیرغ جک او 35 کیلومتر مختراله پر دې باندې دولت ویلی خبره ونه کړ، پر دې باندې ویلی کانفرنس ورنه کوي، پر دې باندې ویلی استدغه نه کوي، د پاکستان سفیر ویلی دغه نه کوي روانه غوښته ویلی ویل د موضوع ویل د شپټ په دغه غوسره دولت خواسته یو خبره ورېدلې ده. په دې مورد کې د باران شي نه ده سوي نه موضوع دغه د چ روانه دلته په هلمند چار لو بده قرباني څوک دا سرتیری دا چې وشیدان کې بیچاره کنده خلک دي نور لو بده نور ځین پیسې پښ کې پیدا کی زره نور سیاسي لو بکی کمانډان دا خپل پیسې پیدا کی د چې بنا سي مرکز کې هغه ته پیسې پیدا کړي زبرتا به سیاسي لو بکو دا خپل سیاسي معاملې کې تل ورسره. ها یو ډیره مهمه او جالبه مسله دا چې کله له هلمند څخه راپور ورکول کی وځي خنشین دی سقوط مسله امنیتي چارواکي وایي چې سقوط نه ده، خودلته وکیلان الته اوسیدونکي د سیمې اوسیدونکي وایي چې ذاتی هلمند کې خنشین کې څه نه دی پاتې طالبان هم کده. ولی کاذب معلومات تاسو فکر نه کوئ چې ولسم سره شر هم کاذب معلومات شریکيږي؟ زر درته بل وره چې پر خنشین باندې عمله سوی بیا کمانډان ته ویلي چې کمانډان د پولیسو امنیت چې پر خنشین باندې عمله شروع د دولت خنشین هم د هلمند مربوط دی ولسم شرورت ویلو یا کمانډان ورته ویلو د پولیس ول خانشین هم د علم مربوطه په دې وخت کې نو دینه پښه کوم حالت کې ول خانشین د علم مربوطه ام دغه ډول کاذب معلومات نور جواب تر دا ولا نو ته تاسو خپل معلومات چې په ولسوالۍ په داسې حالت کې وو چې د خانشین ولسوالۍ په پښتون خپل څه کوي چې خانشین هم د علم مربوطه ولسوالۍ نو په دغه حالت کې طالب دومره کوي نه دی طالب چې کوي کړی دی زموږ حکومت کوي کړی دی طالب طالب موږ حکومت کوي کړی طالب دوه کوي نه دی او وسه او دولت دونه کوي کړی دی طالب چې وګړي د لشکر کم سباري والي سي او تر اوسه په اجازه نه ورته سوي یا افغان حکومت دا نه دی ویل شي چې تاسو لشکر هم ورته پریک دی بس حضور ته هم اجازه نه ورته سوي چې دا ورته پریږدي او غیرت وي نه نور مشکل نه لري ورته خا د صلح خبري وای په دې داسې ویل شو چې د صلح د خبرو پر بنسټ باید طالبان ته ځینې سیمې ورسپل شي. دغه صلح د هلمندیانو په کار ده شه صلح کرا کړل شي زه شي درته وایم وخت چې موږ دلته حکومت را منځ طالبان نظام وړاند سو او افغانستان کې ډېر بشربتونه وصوله په هر بشکې په د ماری په بشکې د تعلیم تربیه په بشکې په بازازي په بشکې په ټول بخشو کې ډېر پرمختګ په افغانستان کې وسو د هغه په بشکې د مطبوعاتو په بشکې د ازادي د مطبوعاتو په بشکې څونه پرمختګ وسو په هغه وخت کې دا کړځي سب شلې او شوار لړې پاکستان ته او دا ټول افغانان پاکستان ته زاري وکړه طالبان هم زاري چې موږ افغانان یې سره سره کړنی پاکستان ته چې موږ هم سایه راځي چې شکه پر چی جنگ کوي چې څه غواړي چې وینه کړو څنګه طالبان دلچسپي په پاکستان پیدا کړی د افغانستان سره کومه کوي خو ما نه په هغه وخت کې وسره معاملې نه کېدل په هغه وخت کې دوی ته امتیاز پاکستان ته ورکوي کېدی وس چې امتیاز وسره منل شوی دی وس دوی ته چې معاملې وسره منل شوی دی وس موږ حکومت ورته امیدوار چې د معاملې او امتیاز مرته منل نه اتمن راځي وس شه دا څوال اسکل هلمند کې جګړه و او ناامني و یو شمیر ولسوالۍ هم له سقوط سره مخ وي او یا هم داسې و چې ډیر وخت د طالبانو سره وي حالت هم په هلمند کې معاملې شوی و کنه
وس د معاملې په وخت کې خارجان ته وزور درلودي، په هغه وخت کې خارجان په علم کې مداخله کوله، مانی حکومت په هغه وخت کې دې ته نه پرشو. ما ته ټول تزمو حکومت مطرح نه دی، ما ټول وخت چې ما مواد مخرج ته اشاره وکړه چې مال خارجي او طالب ګټه ده پکې، په دې کې ته خارجان ته لاس پښ کوي مداخله کوله، هغه په هغه وخت کې د ډیر شانو مخنیوي کوي. مانی هغه وخت کې زمينه طالبان ته ډیره برابرې ده. په اول ور چې خارجان علم ته دراله د برټش کوي طالبان ولسوالي سکوت کړي، ورسوالي ورته پرې شو سولې. نو په هغه وخت کې معاملې تر سره شوې، هغه وخت کې د امریکانو د خرجانو له لوري نه بریټش ولا اول ته معاملې وکړه. اوس ویل کېږي چې 890 سرتیري به امریکایي هم هلمند ته تللي دي. د دوی رول څه ډول ده په جګړه ییز ماموریت کې؟ نو د دوی رول که یو خو اوس خدای په عملي جنگ کې نس جنگه دارې مستقیم نتي چارواکو ویلي چې شپنۍ عملیات او هوایي برخه کې موږ سره مرسته کوي، په هوایي بشک وسره کومه کوله سي، نور مستقیما خدای اجازه ده که تړون لمخې نه لري چې دوی مستقیما په عملیاتو کې برخه واخلي. خو کچیر په وطن کومک وسره وکي من سل په صد مثبت تمامېږي. من طالبانو په ځپلو کې هوایي کومک بالکل د طالب د فار ډیر خطرناک واقعي سوي دار وخم واقعي کیږي. کچیر وطن په صداقت سره کومک وسره وکي اراده ولري، زموږ حکومت اراده او تصمیم ولري، هغه هم ولري، خو تر اوسه اراده موږ نه وینو، تصمیم نه وینو. وخت شته هر څه لري خو چې اراده او تصمیم ونه لري ته غشت ملول سي. مهمه اراده او تصمیم دی چې آزاد دی د طالب لپاره. اراده تر اوسه ته په هلمند کې نسته، نه په مرکز کې شته چې باید طالب وځپل سي. طالب باید هلمند څخه پسې واخیستل سي، نه د خارجي سره موږ دا اراده وینو، نه د حکومت سره دا اراده تر اوسه وینو، دا تصمیم وینو. د طالب او حکومت ترمنز د سیمې د اوسیدونکو فرق شته چې حکومت خده که طالب بیا؟ زه فکر کوم سیمې خلک نه د طالب شو نه د حکومت شو. ما خو د هلمندیان دا د موږ خبرې باوري اتمند اگر د مدد ما هر څه موضوعات چې ما ویل دي، ځکه چې دا باید داسې خبرې څوک وکړي چې هغه خلک هغه وایي چې واقعا هر څه داسې دي چې وسړی وایي دغه سږي دي. تا هلمندیان په داسې حالت کې دي چې نه د حکومت شو نه د طالب شو، د هېڅ څه هم شنه راځي، خو مجبوریت په حالت کې دي ژوند کوي. څپو کې طالب سره زور نه رسیږي، حکومت د طالب خلاصوالی نسی، او د حکومت چې وګوري تر طالب به تر دي چې په داسې فساد او په داسې حالت کې دا اوس دوی شکیل دي، او په دغه حالت کې چې حکومت لري هغه هم خوند نه ورکوي، او طالب چې کوم ظلم کوي هغه هم خوند نه ورکوي. هلمندیان خو ټکو ټکو د دواړو په مادغه کې سوله، خو داسې چې استقلال نه لري هلمندیان، او کومک څوک چا نه دی وسته کړی چې دوی د دې مشکلاتو څخه ځان راوباسي، ځکه دوی سره چې همکاري ونیسي ملکي خلق نسي کولی د طالب په مقابل کې ودرېږي یا د حکومت په مقابل کې. تاسو مخکې هم اشاره وکړه چې د افغانستان 8 یا 10% خاوره هلمند تشکیلوي. موږ د دې شاهدان یو په یو ولایت یا بل ولایت کې چې ستونزې راپیدا کېږي، د ولایت خپله خلق اوسېدونکي راجګېږي چې موږ دا ولایت ژغورو او نه پرېږدو چې طالبان یې ونیسي. اوس تاسو ویلي چې حکومت ولس نه طالب خګنی او نه هم حکومت خګنی، دا ولسونه ولی بده دي واسې نه رسیږي؟ کرښتیا دوی هم همدغه وایي چې زه شپه دې تیره شي ورځ دې راشي. داسې و چې دا سیمې کرا کرا طالب تر ولکې لاندې شولې، د اطراف سیمې ولسوالۍ هلته اوس دغو دونه نفوس کړی طالبانو چې ملکي خلک د هغو په مقابل کې د نادرېدلې ډېر مشکل دی، ناممکنه دی، ځکه وخت زیات تیر شو. افغان حکومت په وړاندې غږ پورته کولی شئ تاسو؟ اوس تاسو په ولسي جرګه کې تر اتو یا اوو استازو یاستئ. همدغه ده، دا خبرې زه اوس کوم، دا سوداګر دنیا اوري، دا ټول دزه په تالار کې نتیجه ورکړې ده. نتیجه نتیجه غور د وکیل ژغ هم همدغه دی. وکیل باید شی پټ نه کړي، وکیل باید د خلکو ملاتړ وکړي، د وزیر ملاتړ ونه کړي، د حکومت ملاتړ ونه کړي، که د حکومت ملاتړ وکړي دا تمنه د شخصي ګټې پکښ کړي. زه چې نن دا خبرې کوم خو دغه د ولس لپاره دا پای خبرې دا اوس کې دا زما په خبرو دا وښه ما زه دا کوم خبرې کوم ما سره آیا دا وزیر صاحبان به څومره ما سره په اختلاف نظر کوي، څومره به زما سره اوس سبب آیا زه دوی ستور سره ما کار بم راوونه کې زه پوهېږم. تاسو پولیسي جرګه ته زما رښتیا حقیقت وای، خو دا د خلکو ژغ ته نه زه پورته کوم وای. باوجود دې چې پولیسي جرګه کې د هلمند خلکو استاد یاسې په کورنۍ امنیت کمیشن کې هم یاستئ، تاسو دا هڅه کړې چې د کورنیو چارو وزارت سرپرست وزیر او یا هم د ملي دفاع وزارت سرپرست وزیر یا د امنیت سرپرست راوغړي؟ دا وزیر صاحب خو نه وي راغلی، دا خو تر اوسه پسې دې موضوعات ته داخل سوی هم نه دی، ځکه دوه درې ورځې کېږي. نو دا په ډېر وارونو پسې د ټولو سره موږ دا بحث کړی، د ټولو سره شورې امنیت دا او دا، خو ما درته وویل ټول خاموشي ښکاره کړي. یو څه ستنو هلته حتمن د پردې او شاته یو څه ستنو کنه وایي، خو تر اوسه دوه خبرې راولړېږي. ملت باید پوه شي چې شته خبرې، دوی بې وسه دي، وسې نه پورته کېږي، نه رسېږي، هر څه د بهرنیانو په لاس کې دي. کله بهرنیانو سره ستاسو مخکینۍ خبره چې په دسیسه کې شریک دي؟ زه فکر کوم چې ځکه چې زموږ حکومت اتمن د ځینو کړیو سره په دې موضوعاتو کې شریک وي، او دا لوبه حکومت یوازې په دې خاطر په مخه نه وړي چې دوی ګټه نشته پکښې کې، یوازې
نو اتمن شاته چوکستان ورشته وسره دی وسره په د هلمند په کوم موضوع کې چې په دې کې وسره شریکان دي مخکې چې ارچات امتیاز ورکړي هغه وسره په شریکان دي څوک چې امتیاز ورکړي دغه ته هغه وسره په دې کې شکل دي او بل د دوی توجه زه فکر کوم چې دا توجه کول ډیر اسانه خبره ده وخت اول اداره جوړول ایا دا سخت خبره دی نو د پاریس لیسی اداره جوړه کی دا خو دومره مشکل کار نه دی تجهیزات یې مشکل دي ورته برابرې دا پرسونل چې ماش ورکوي دا مشکل دی اداره رهبری جوړول خو مشکل کار نه دی نو ښه نو ولې رهبری مسله دا بل څه پېښ پر نه پرې د ګرد هلمند رهبری په لاس کې دی او نه پر د هلمند نه امن کېدل به یوازې پر هلمند باندې محدود پاتې شي کتر څنګه به 15 ولایتونه هم نه امن کې او د افغانستان یو لوی جغرافیه به نه امن دا زه فکر کوم چې اوس په وګورو چې آیا د سولې پروسه څومره مخته ځي په سولې کې کم کم نوي شانه مخته مزده کیږي آیا د طالبانو تصمیم به مداوي زیات چې پر ډیرو منطقو باندې خپل تصرف وکړي او د سولې پروسې ته دغه ورسره داخل شي او په هغه کې د یو قوي پوزیشن او قوي دریځ څخه کار واخلي ځکه چې بیا کولی شي چې دوی وایي چې دا د ډیرو منطقه زموږ په لاس کې ده افغانستان باید که تقسیم کیږي که ویش کیږي که د قانون اساسي له مخې کیږي کار شي کیږي مرسره نه سپی کوي مرسره ته ویل څه درکوي پنځه څه درکوي خدای دا ټول هغه منطقه مش په لاس کې ده مرته ستر حکومت اصل حکومت کوي هم دلته دا وکړي چې هلمند به یوازې کدل دوی سره معامله شوی وو سي هلمند ورته سپارل شوی وو سي کم امتیاز به واخلي د هلمند په سر کدا پنځه ولایت نعم نکړي تهدید یې کړی نو بیا بالته د امتیاز مسله بیا ورته کېږي نو دا به وسو دا دغه پروسه څومره کړی چې دا غواړي چې دا پروسه وغځي څومره غځوي آیا دا د هلمند پروسه نور ولایتو ته غځي د روزګانو د کندهار او د فراه ولایتو ته زابل ته کې صرف د هلمند کې محدود کړي او د هلمند په کنټرول وي خالي خو د دې ما د ټوله ټوله سیاسي موضوعات چې آیا هغه څومره پیشرفت دي تور کوي آیا زموږ شورا امنیت دا وسر کومه فیصله کړې ده کدا غړه ولې یو څه شورا امنیت دا فیصله مو سره کړی چې د هلمند نوم چمونی روزګانم در باندې نسو د غومره او د غونه په سدي کندهار او یا زابل در باندې نسو پرام در باندې نسو بر راسي د سولې پروسه خپل حق وغواړي بیا به درته درکو حق دا نو دا هغه څه چې هغه بیا ویل چې د امتیاز بنسټ باندې موږ طالبان ته یو څه ورکو نو سوال د ست چې تاسو ویني طالب په افغانستان کې نه دي چې موږ خبرې وسره کوو که چیرې طالب په پاکستان یا په افغانستان کې په یو بخش کې وای غره کړل نمائنده خبرې کولې حق غوښتلې مستقل طالب وای او مستقبل د دې وطن په سطح دغه افغان وای بیا مشکل چی شو خو هغه حق لري افغان دی په دې کې باید راسي دا چې ته دې خبرې د پاکستاني سره کوي پاکستاني بیا ستا خبره د طالب سره کوي طالب بیرته د پاکستاني سره خبرې کوي پاکستاني بیرته ستا سره کوي نو دا خو معلوم خبره ده چې امتیاز ته پاکستان ته ورکوي دا خو طالب ته نه ورکوي تر اوسه پسې دا هر څه چې سوي دي پاکستان سره کتن ولیدل کېږي هر څه امتیاز پاکستان ته ورکوي کېږي طالب تر اوسه چا لیدلی نه دی داسې وویل شو چې د پاکستان پوځیان او د کویټي شورا غړي طالبان هم په هلمند په شمالي هلمند کې هلته غونډ شوي وو او د تجهیز او د تمویل لپاره سکه هلته هلې ځلې کولې آیا راسن او رسمي د پاکستان په خخ کې نه ده په هلمند کې د طالب پر نامه او ټول افغانستان کې مداخله خو په ډاګه ده پاکي خو شک نسته هلمند ولایت خو د ډېر نږدې ته وصول وصول وش په کیلومتر سره د مو سره لدی الته مداخله بالکل په ډاګه ده تم بدی خو شک نسته منې ګمش کولای سو چې وای طالب او ټکو طالبان او ټول کومندانان او غټ غټ کومندانان چې په غټه کې د هلمند او کورونه ګرځي په کوټ کې خپل د پاکستان د لومړي وزیر صلاحکار امن صلاحکار ویل چې طالب مشران په پاکستان کې دی هلته پروختونونو کې درملنه ورته کیږي او امکاناتو نه استفاده کوي دقیقا دا پټه خبر تر پرونه پورې پاکستان ته پټه خبر وخونن پاکستان هم اعتراف وکړي چې پاکستان کې هم دوی شته حکومت د قندوز د سقوط تر اخري شیبه پورې هم دا ونه منل چې قندوز د سقوط کوي اوس هم د هلمند په اړه تر اخري شیبه پورې نه مني چې ګویا قندوز د سقوط هلمند د سقوط له خطر سره مخ دی دوی نسی ویل ته نه څه دي دوی نسی ویل دوی خلک څنګه وایي چې هلمند سقوط کوي حکومت کاو دا خو خود دا خو بیا وای کنه چې دوی باید وای چې مشکل نسته مار په دوه غوتو باندې نه پټیږي لکه څنګه چې کوشش شول ته معلوم شو نړیوالو ته معلوم شو نړی هوادونو ته معلوم شو چې افغان حکومت ونه شو ساتل چې کندوز و ساتي هلمند به هم دغه خو ول د شمالي ولسوالي مر په لاس کې مشکل نسته نو ول ولسوالي ول بیا ګرځي ټول طالبان ته وسپارل او دوی خپل ارتم کوشش هم دادي تر هغه وخت په سیاحت ته پردي او شاته وساتي چې دوی توس طاقت وي او تر هغه ځې په دوی کولای شي دا چې بیرته موضوع بیخي ټوله واوړي بیرته اخره د دوی تر وسه موزي بیا نو ټوله ولسته معلومه شي خلک مخکې هم پوهېږي
خاله ټول ته معلومه ده وسیل منجن ته نه معلومه حکومت چار ته خپل منجن په لمن کې وسی جوړ ته معلومه ده چې مساکلات چا سره ده باغران چا سره ده نوزاد چا سره ده خانشین ده چا په لاس کې ده دوشي ده چا په لاس کې ده زکه زمینداور ده چا په لاس کې ده سنگین کې بیل وکړه ده سنگین ده چا په لاس کې ده ته پټ خبرې نه دي کدا موږ وس پټو دا ز پټول نه سند اوس زنه سم پټول زه وس خبرې وکم پټوي افغان وس دا خبرې وکم او هیڅ شی په زه کو وس دا خبرې وکم هلمن کې داخله خو ما ویني هر وی خو ځات ساتور دغه خو ځات سم درو اوي خو دا دې تک ټول طالب پلاس کې دی ویل دا خبره کوي کله چې حکومت خو ټول چې افغان حکومت به وایي چې هلمن ګلی ګلزار دا هلمن کې ستونز نشته ولې دا ملت غږ نه پورته کوي چې تاسو درو غولي وایي ملت ته مونږ دلته مو چې خدای زړه ته پورته کوي ملت زاستای زنده ته دا ټول درو اوي دا تاسو وایي آیا تاسو د غږ نتیجه ورکړې ده زه دا وایم بیا پښتنه نتیجه نه ورکړې زه بیا پښتنه نتیجه نه ورکړې په قندوز کې په بغلان کې د شمال په نورو ولایتونو کې کله چې ستونزه راولړېږي د هغه سیمې یا د هغه ولایت یو مشر راجګ شي او ولس سره راجګ شي او وایي چې حکومت که ته پام کوي وکاو کنه زه په خپل ولس سره یو ځای اقدام کوم دغه هلمندیانو کې دغه جوهر ولې نشته تر اوسه پسې دا مشکل واقعاً ست هلمند کې دا مشکل واقعاً ست دا وسم په دغه میز باندې پر هلمندیانو ژغ کوم چې هلمند وسید موږ د خلکو استاد یو د هلمند د خلکو نمائندګي کو په پارلمان کې خو باید خلک خپل حق وغوړي باید ټوله د خپل وکیلانو شاته مودریږي وخت چې وکیل او خبر کوي دغه وکیل سره دغه په ډاګه ودریږي دا وځي په واځ د وکیل نه زه بیا ادا کوم خو ستا خبره بالکل زاید چې هلمندیان په دغه خورسیو د ستر داوس په هلمندیان مسجم سوي نه دي او د سیمه سچ سوي نه دي چې دی باید راوځي په لشکرګاه شار کې باید ډیر غټ غټ مزایدې تر سره کړي او د حکومت دا کم دروازه چوي یا کم معمولی چې کی دا ټول د دنیا ته پړاګي کې زدا وسم ژغ پر هلمندیان کوم ترڅو چې هلمندیان دا کارونه کې هلمند منورم هلمندیان به منور د قرباني سدې معمولو هلمند به هیڅ وخت برقرار نه سي او هلمند به نور مشکلات سره دی به تر سره مخامخ شي دا مو په هلمندیانو باندې راغوه د خبرداري په توګه حکومت ته متصغاک ده حکومت خو موار ورولې حکومت خو دا اس خبر چې ما کړی دا ټول حکومت چې حکومت کچیر ته په هلمند باندې بیا خپل معاملات ادامه ورکړي او هلمند ته صحیح توجه نه کړي هلمند به داسې ته په تاوان تمام سي چې بیا په دا کابل کې زه فکر کوم چې دلته به دوی ته ډیر مشکلات لا جوړ سي وکیل صاحب آیا د خبرداري هغه وخت پاتې ته چې تاسو اوس هم حکومت ته خبرداري ورکوي په داسې حال کې چې 50% پورې هلمند سقوط ده او واقعاً خو داسې چې موږ ته بل لاره پاتې بم نه وي ځکه چې موږ مجبور یو خو بیا هغه مجبور ته څوک نه وای چې غشتلی ځکه چې وضعیت هم دا حالت چې هر څه کار شي بیا هم پاتې خو بیا هم کچیري دا اوس هم حکومت واقعاً د خپل پالیسۍ ته او خپل سیاسي دغه ته تګلارې ته چې کوم دی په هلمند کې اوس شروع کړی ده دې ته تغییر واقعي او قوي رهبري د زړه رامنځته کړي او کان هلمند ته داسې توجه وکړي چې خپل د هلمند کې باید دوی وزیران حالت ناس دوی امنیتي سکتور باید دوی ته خاص توجه په هر موضوع باندې خبر ورکړي اوس په هلمند کې د پولیسو مشر اوس په هلمند کې د نتیجې ورکړي د پاره کلی دی په سیرا ټولي بیا خو دی وزیر تاګم څه ضرورت زه په هم نه غل بس چې ان سید او ګور وزیر د خلک بیا فرق سره کې د خلک خپل وزیر ته بیا دروا وایي چې راسي تاسو مخ کې ویل چې هغه فساد د کورنۍ چارو وزارت لوړ پوړو کې دا وشته او کلی دی ماده ته آیا فکر نه کوي چې هر هغه څوک پدې کې لیوالتیا لري چې تر څو فساد ته ځای زوم چې ما مخ ته ته ول ما کده خپل سیاسي پالیسي ته څوک تغییر ورنه کې چې هغه شورا امنیت ته خپل رئیس جمهور دی او هغه خپل دا موضوع تعقیب نه کړي هلمند واچ کچیر دی وغړي بیا وزیرم څه نس کولای بیا مینم څه نس کولای خو دوی تعقیب مهم ده چې آیا دوی څونه فوکس پر هلمند باندې کوي بیا پښتنه څونه توجه کوي ما وکیل صاحب هلمند پر سخود به د هواد څومره خاوره لګو اکثر لاندې زه فکر کوم چې هلمند سکوت وکي د هلمند ټول لوی کندار به در مشکل سره مخامخ شي او پر ټول ولایتونو به دا لوی کندار د کسکوت نه د ډیر غټ تعداد سره به مخامخ شي وخت چې غټ تعداد سره مخامخ شي زه به ټول افغانستان د تعداد سره مخامخ ځکه چې طالبان نظام هم دغه څو ولایتو څخه جوړ شوی وو چې ټول افغانستان د سکوت سره مخامخ کوي بیل یو پنشیر یو ورسته پښتنه کوم له هلمند سره تاسو احساس کوئ چې د مور او مېری چلن کیږي او شوی دا به په کلونو کلونو سوي دي دا د اوس نه دا به د کلونو رئیس دا شي کار سم په دې لاره چې دا توپیری چلن نور پای عمومي او هلمند ته جدي پام وشي که هلمند سقوط شي نو لوی کندهار او سره یو ډیر سیمه به نام نشي او ته طالب په نامه به آل ته بیا ډیر لوی او غټ امتیاز غواړي او له حکومت څخه به اخلي تر بیا مو په لویه بخونګي څخه تن تراس پرم خلاصو خلاصو